خپل استاد سره پلار تلما نو یو الک می اولید ډیر خیستو نو ما ورتا په غلط نظر کاته وکړل استاد ته مې وی چې دلبم خدای عذاب ورکی دومره حسین دیبم الله عذابي غلط نظر به ورته دسی اوچت وی په هغه ټیم مې راته استاد وی چې د دې ګناه سزا به درته میلاویږي چې کله وی ابو عبدالله وی کریک شل کالا پس شل کالا میں دا اغی گناہ تیر شو کارا شل کالا پس رانا رب العالمین قرآن ایر کو بس دا قرآن حافظو ما پورا شل کالا پس کریک پا اصاب شل کالا پس رانا اللہ قرآن ایر کو دی سینہ کے قرآن نپاتی کی گی چی دل تسترگی تصویران گوری دی سینہ کے قرآن نہ پاتی کی گی بچو دی سینی نہ قرآن زی قرآن دا اللہ کلام دے دسی سترگو تبیا اللہ قرآن نہ خائی دسی غوگون تبیا اللہ قرآن نہ اورئی پا دسی جب بیا اللہ قرآن تنپری دی بچو دا پاک جب غواڑی دا پاک سترگ غواڑی دا پاک سینہ غواڑی بچو قرآن یاد ہوئی ز پروگرام لطلب یو مدرسے تلاڑما حافظانو پکی یو حافظ را پاسو ماتی مولی سیبو دا قرآن یادم کو دا قرآن حافظم شو اوے پا یو رس کی طول قرآن دوبارہ وورو پا یو رس کی طول قرآن حیرانو مورتا میں خدایا سہاری شورو کو مسخطن لے قرآن ورس پا یو رس کی طول قرآن کریم پا یادو باندی دوبارہ اورول میں دا بختور مور بچے دے دا بختور مور بچے دے عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا یو رکات کے طول قرآن اورولے ہو دسی کسانو تیرشوی یو رکات کے طول قرآن اورولے او الحمدللہ تسلی ساتے پلارانو میندو مطمئن وسے دا پاکستان مدارس پا دسی بچے درکی چی پا یو رکات کی بطول قرآن اوری انشاءاللہ دا بدرکوم پلارا دا بچے بدر تحوالکوم دسی خومی در تحوالہ کڑا چی پا یو رس کی طول قرآن ہوئی خدسی بدر تم انشاءاللہ حوالکوم چی پا یو رکات کی با قرآن ہوئی انشاءاللہ تو صرف دعا کا دعا قرآن کریم معجزہ دا دسی خو دیر حافظان تیار شول دیر زیاد حافظان چی قرآن یاد کیو پا یو شواروز کی طول قرآن دوبارہ ختم کی قرآن کریم دا اللہ کلام